بسم الله الرحمن الرحیم د سولې په نویمه دقیقه کې هغه څه چې افغانانو ته د یو عمده مسؤلیت په توګه متوجه ده هغه دا دی چې په رخصت داسې تنظیم او مدیریت سي چې تر پایه پورې د افغانستان نظام پکې حفظ، د افغانانو ګټې پکې حفظ او بالاخره موږ یو باثبات او دوامدار سولې ته ورسیږو. د سولې څخه تعریفونه او تعبیرونه خورا ډېر زیات متفاوت او حتی په ځینو حالتونو کې دې لامل شوی و چې سیاسي جهتونه تقابل ته پکې ولاړ سي. د کور دننه د سیاسي اجماع بحث لا هم تر پوښتنې لاندې دی، که څه هم هغه لویه جرګه چې نن پای ته ورسېدله او بالاخره یو 15 مادهیي پرېکړه لیک هم درلوده، تر یو بریده پورې د دغه جرګې پایغونډې د سیاسي اجماع بوی او رنګ درلوده، ولې لا هم په اساسي موادو باندې کله چې موږ ځو او له طالبانو سره بحث کوو د اجماع بحث تر پوښتنې لاندې دی. تر دې اجماع مې یو بله مهمه مسئله هغه دا ده چې موږ د څه ډول یو تعامل توقع لرو له امریکا سره، له پاکستان سره، له ایران سره او د سیمې له هیوادونو سره، هغوی چې فوق العاده تاثیر د سولې پر روانه پروسه لري. د سولې بهرنی بود دومره پیاوړی دی چې مطلقا یې د کور دننه هغه ابعاد چې د سولې پورې اړه لري هغه تر تاثیر لاندې راوسیدي. دا چې واقعا موږ د سولې په تعامل کې کوم قیمتونه باید ورکړو او کوم قیمتونه په دې ارزي چې د سولې د مذاکرې پر میز پرې بحث وکړو، دا هغه څه چې د سولې له پروسې او د سیمې د هیوادونو سره د اړیکو په برخه کې یو باخبره شخص باید پرې وغږیږي. د پاکستان لپاره د ولسمشر ځانګړی استازی ښاغلی عمر داوزی راسره مېلمه دی. داوزی صاحب کور ودان چې وخت مو راکړ. خیر اوسئ، مننه تاسو نه، مننه چې راغلی. سلامت اوسئ داوزی صاحب. جرګه پای ته ورسېده، تاسو هم پکې وایي ځینې سیاسونه هم راغلل، فکر کوئ چې اوس نو سر لننه افغان حکومت د سولې لپاره یو مشخصه تګلار او حتی ستراتیژي پیدا کړه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو خدای تعالی ډیر شکرانه ادا کوم چې لوی جرګه په خیر سره تیر شول. هیڅ نه و داسې یو بد حادثه و نه شول چې اوس خدای نه خواسته په غیب باندې غیدلو، چې په خیر تیر شول. باوجود دی چې د کورونا دوران او د دې باوجود په خیر تیر شول، د دې شکر ادا کوم. دا خو تیر کال پوری ګرځي، تیر کال اول لوی جرګه وشوله، دا د هغې دویمه برخه وه یا د هغې تکرار و. نو یو مهم شی چې موږ او تاسې په هغې باندې باید وغږیږو او ملت پرې پوه شي، آګاه شي، هغه دا دی چې لویه جرګه من حیث د یو ملت او دولت ترمنځ د رابطې یو بنسټ په توګه باندې اوس بنسټیز شو. ما یادیږي لس کاله مخکې وه چې موږ لویه جرګه دغسې دایروله، اگر چې په دې تعداد به نه وه، یو کال تیاری به هم نیوه، اووه میاشتې، اته میاشتې تیاری به هم نیوه. تیر کال موږ تقریبا یو میاشت تیاری ونیوه. دا اوس په 15 ورځو کې دا دایره شوه، د اعلان یې چې وکړ 15مه ورځ باندې دایره شوه، چې زما خپل هم زړه کې مې لږ شک ګرځېده چې دا بوشي که به ونه شي. دا ښیي چې دولت کې ظرفیت پیدا شوی دی او دغه یو بنسټ بنسټیز شو، دا ځای په ځای شو. دا چې بیا سیاسي مشرانو د تېرې لویې جرګې په پرتله زیات اشتراک کړی، دا ښه خبره ده. تېرې لویه جرګه موږ په داسې وخت کې دایره کړله چې انتخاباتي ټیمونه جوړ شوي وو، انتخاباتي رقابتونه شروع شوي وو، او مخالفو ټیمونو، نورو ټیمونو، هغوی دا ادعا کوله چې رئیس صاحب جمهور دا لویه جرګه د کمپاین په توګه غواړي، دې کې کمپاین استفاده کیږي نه. دا ځله چون هغه خبرې هم نه وې، انتخابات تیر شوي وو، د سیاسي تفاهم نامه هم د ډاکټر صاحب عبدالله سره امضا شوې وه. نو ډاکټر صاحب عبدالله هم اشتراک وکړ، کرزي صاحب هم په آخر کې اشتراک وکړ. یعنې نشم ویلی چې 100% سیاسي اجماع شته، اما ډېر کار شوی. موږ یو څه د تګلارې په توګه لرو تر دې وروسته. تګلاره خو همیشه وه، پخوانه وه، پخوانه وه، د تیر کال نه وه. خو بیا چې د مذاکراتي ټیم جوړ شو، په هغه وخت کې مذاکراتي ټیم دغه دوه درې میاشتې چې لوی جرګې خبرې وي او نورې امادګۍ وي، د کورونا مسایلو، دوی قید و قرنطینو، دوی خپل کار خانګي کوو، په دغه تګلاره باندې کار کړی و. په تګلاره کې خو خبره شروع کیږي د امریکا او د طالبانو ترمنځ د سیاسي هوکړې د امضا نه، چې 9 د فبروري باندې امضا شوه. د هغه نه را په دې خوا بیا دا مهمه خبره د طالبانو زندانیانو خوشې کول و، چې هغوی دا شرط ایښی و د بین الافغاني مذاکراتو د پیل کېدو دپاره، او چې هغه 400 بیا لږ پکې مشکلات و، هغه هم لویه جرګې هغه غوټه ورته خلاصه کړله. اوس رئیس جمهور هم په آخر وخت کې ویل بیانې کې چې بس زه ځم او د اشیا امضا کوم چې دا بندیان هم خلاص شي. دغه نن موږ له پخوانیو چارواکو سره مرکې درلودلې،
یو باورمندی داده چې فکر کیږي لا هم موږ د موادو له اړخه چمتو نه یاسو سربیره پر دې چې وایو چې درې څلور ورځې بازو مذاکرات ته یا په بله معنی تاسو ښاغلی غني سیاسي متحد وایي په دغه ټاکنو کې ورسره کار مو کړی دی او اوس هم د حکومت مهم غړي یاستئ. آیا ښاغلی کرزی، استاد سیاف، ښاغلی حکمتیار، ډاکټر صاحب عبدالله چې حتی د مصالحې شورا مشر دی، دغه ټول مو پر هغه موادو خبر کړي او قانع کړي دي کوم چې درې څلور ورځې وروسته طالبانو سره د مذاکرات پر میز مطرح کوي؟ د ښاغلي حکمتیار او د صلاح الدین رباني پیسه کې څه نشم ویلی چې تر کوم حده پورې به دوی دواړه په جریان کې، خو باقي نور ټول سیاسي ادرسونه چې په افغانستان کې دي او مهم دي، دوی مهم دي، هغه مهم دي، دا نور ټول په جریان کې دي او موافق هم دي. کرزی صاحب په شمول، ډاکټر صاحب عبدالله دغه وختو کې، خو دا د سپیدار تعمیر دا اوس د سولې تعمیر دی، دا د سولې ادرس دی. نو هلته هم د مذاکراتي ټیم مسلسل جلسې درلودې، خپل ډاکټر صاحب عبدالله ورسره شریک وو. یعنی بغیر د ښاغلي حکمتیار او صلاح الدین چې زه نشم ویلی چې تر کوم حده پورې دوی شریک دي، نور ټول سره مشورې شوي او ټول موافق دي او ټول عضویت لري په مذاکراتي ټیم کې، او انشاءالله چې دوی به هم په مصالحې عالي شورا کې عضویت ولري. که احیانا وی نه لري، بیا د دې مذاکراتو نومې ولې بین الافغاني مذاکرات ایښی دی؟ د دولت او د طالبانو ترمنځ مذاکرې نومې نه دی ایښی، ځکه چې امکان لري ځینې د سیاسي ادرسونه یي چې ونه غواړي چې د دولت د چتر لاندې لاړ شي مذاکرې ته، علایده لاړ شي، د خپل ادرس نه لاړ شي، نو بیا یې نوم پیښی بین الافغاني مذاکرات. دقیقا په کلیاتو توافق سره لرو، سوله باید راشي، نظام باید حفظ شي، اساسي قانون باید حفظ شي. که راځو سیاسي جزئیاتو ته، سیاسي جزئیات معنا ده چې د سولې لپاره د طالبانو د سیاسي جوړجاړي قیمت یا نسه، د ښاغلي غني د 15 کلن حکومت دوام هو یا نه، دغه بحث کې فکر نه کوي چې اختلاف د نظر لرو؟ دا خو ښاغلي غني بار بار ویلي دي چې سولې لپاره مې کسرم په کار شي، زه ترنه تېر یم، موږ او تاسو ټول اورېدلی ده. اما بیا دا هم ویلي دي چې دا کوم کرسۍ کوم مقام باندې چې ناست یم دا خلکو راکړی دی. نو که او نن دې هم که یاد یې داسې وویله په لویه جرګه کې چې که احیانا داسې خبرې راغلی چې بیا په دوه لاره کې بند پاتې شولو، نو بیا په تا باندې غږ کوم، په تاسو باندې غږ کوم، ستاسو سره مشوره کوم. نو که داسې کوم حالت سره مواجه شي چې فکر وکړي چې والا دې کې د تصمیم صلاحیت نه لرم، نو بیا به د مشورې لارې نیسي د ملت سره. اساس یعنی لوی تصویر مهم دا دی چې دولت خپل سر تصامیم نه نیسي، د ملت سره په مشوره باندې نیسي، ځینې تصامیم د سیاسي مشرانو سره نیسي، په مصالحې سیاسي مصالحې عالي شورا کې نیسي، ځینې به شاید آینده کې د پارلمان سره ونیسي، پارلمان ته خو بیا هم کېدای شي ځینې وخت داسې خبرې راشي چې لویه جرګه دوباره راوغواړي. طالبانو باندې د انعطاف یا نرمۍ له اړخه چې هغوی په دې 13 میاشتو مذاکرات کې وښودله چې ډېر په سختۍ حاضرېدل چې ځینې مسایلو څخه شاتګ وکړي، لا هم محسوس ده پوښتنه مطرح کړې نورو مېلمنو سره چې طالبانو یو برخه کې دا ذهنیت حاکم دی چې موږ به لویه برخه یو، موږ به فاتحین یو، او موږ به حتی امارات بیرته کابل ته راولو. څومره فکر کوئ چې د مذاکرات پر میز طالبانو دریز نرم شي؟ دې کې یو خبره خپل تجربې نه درته ووایم چې من هیڅ رئیس دفتر او سفیر او دا ټول تجربونه، زما خلاصه دا ده چې په افغانستان کې اولین ځل د سولې غږ طالبانو پورته کړی دی. زه تا ته په ثبوت باندې ویلی شم چې 2003-2004 کې د طالبانو مهم اړخونو تماس ونیوه چې که موږ سره سوله کوئ موږ بیا نه ځوروئ دلته، او اسلامي حکومت جوړولو باندې حاضر یاستې خبرې ته، موږ حاضر یو د سولې مذاکرات. هغه وخت کې امریکایان حاضر نه وو، هغه وخت کې امریکایان ویل چې طالب او القاعده ټول تروریستان دي، تروریستانو سره نه موږ خبرې کوو نه د افغانستان حکومت ته اجازه ورکوو چې خبرې. بیا انفرادي توګه وګوره، په هماغه اول 2-3 کلو کې د طالبانو ځینې مشران راغلل دلته کابل، دولت په ساحه کې ژوند پیل کړ، د اوس موږ او تاسو سره شته د سولې لپاره کار کوي. زه خو داسې کوم مقام نه وینم د دې خوانه چې تلی طالب شوی، طالبان سره یو ځای شوی. مهم د طالبانو مهم مقامات راغلي دي دلته، د دولت د چتر لاندې ژوند اختیار کړی دی او د دې ځای نه سولې لپاره کار کړی، دلته چې کوم ازادي د بیان د هغې نه ګټه پورته کړې. خو اول خبره خو دا باید سړی په وضاحت وکړي چې اول غږ سولې لپاره طالبانو راجع کړی دی. طالبان د دې لپاره نه دي راپورته شوي چې دوی دې تل جنګ کوي،
دوی د تل وژنه کی دوی خپل مقصد د پاره را پاتېدل. اول به داخلي جنگ او د جنگ مقابل کې را پاتېدل، بیا چې امریکایان راغله وای د اشغال دی نیمونو د دوی حق دی چې داسې مقصد ځان ته وټاکي. د هغې نه مخکې چې مجاهدینو شوروي اشغال نه منه، خو د دوی په تعریف کې فرق نه لري، زما او ستا په تعریف کې شاید فرق ولري خو د دوی تعریف کې فرق نه لري. نو همې د دوی په تعریف د اشغال مقابل کې جنگ وکړه، همې د سولې خبرې همیشه مخته کړې دي. په مذاکره کې د دوی هغه دا صحیح خبره ده چې دوی دریز بعضې وخت ټینګي لږ، حتی زه د دوی هغه طرز د ویناو سره بعضې وخت موافق نه یم. زړې خبرې راسپړل، توهینامیزه خبر جانب مقابل ته کول، دا باید یو اړخمونه کړي. چون سوله غواړو یو بل ته باید د احترام ادبیات استعمال کړو، د احترام نوم ورته استعمال کړو، او بیا بالاخره د دوی په تعریف چې اشغال وه ختم شو یا په ختمېدو دی، نو اوس خو پاتې کېږي د افغانانو ترمنځ خبرې. نو هغه خبرې ښه نتیجه د دوستۍ او د ملګرتوب او د وطنداری په فضا کې ښه زما نتیجه ګیري دا ده چې طالبان به انعطاف ښیي خامخا. ما په کوم ځای کې دغه الفاظ د دوی دغه پالیسي ساز دغه نه دي اورېدلي چې موږ د امارات بیرته راتګ غواړو. هغه ځینې کتابونه چې په دې تېرو شلو کلونو کې د شلو کلونو پر حکومتدارۍ او سیاستونو لیکل شوي، ما هغه لوستي. اکثرا تاسې په کې د یو مهم کرکټر په توګه د امریکانو سره د تعامل شاهدانه میاستئ، د پاکستان سره، د ایران سره، ټولو کې امریکان به موږ پرېږدي. پامپیو او د خلیلزاد ماموریت به موږ پرېږدي چې د افغاني جهتونو په توګه د یو افغاني صلح دپاره افغاني ډایلوګ وکړو وروسته تر دی. دې کې دوه خبرې دي، یو خبر امریکا ده، یو خبره پامپیو، خلیلزاد او ټرمپ دي. اوس دغه استازي خلیلزاد، پامپیو، ټرمپ دا به نومبر نخوا خبرې کړو، ځکه چې د دوی ټیم نومبر کې انتخاباتو ته ځي. که انتخابات یې وګټل خو همدا موجوده پالیسی به دوی دوام کړي، که انتخابات یې ونه ګټل بیا نشو ویلی چې دا به دوام کړي، امکان لري په بل شکل. خو زما برداشت د امریکا د دریز نه دا دی چې هغه وخت کې ویل چې طالبان تروریستان دي او القاعده په شان ورسره معامله کوو، او بیا نن ورسره کښېناستلو بالاخره یو شی امضا کړو ورسره. نو د امریکا په پالیسۍ او په دریز کې ډېر تغییر راغلی. فعلا زما برداشت دا دی چې امریکا د جنگ خاتمه غواړي، د افغانانو سره د پارتنرشپ خاتمه هغه بیله خبره ده. د افغانانو سره د دوستۍ او د ملګرتوب، د دراز مدت ملګرتوب خبره هغه بیل شی دی. د افغانانو په خپل منځ کې جنگ او چې بیا دوی یو طرف سره ولاړي، دغه حالت خاتمه غواړي. حتی که انتخابات بایلي بله اداره هم راشي، زما برداشت دا دی چې کاهیان ټرمپ اداره انتخابات بایلي، د ټرمپ ګروپ جمهوري خواهان بایلي، چې موږ دپاره فرق نه کوي جمهوري خواهي دیموکراتي موږ غرض نه لرو، هغه بیل ملک دی. اما که فرض یې که دوی بایل او دیموکراتان هم رابرسېر شو، دغه پالیسي د هغوی هم ده چې جنگ خاتمه، اما په دوستۍ به خبرې کوو، د دراز مدت دوستۍ باندې، پارټنرشپ باندې، همکار اوسېدو باندې، په دې به خبرې کوو. پر میکانیزم کې امریکان جنگ د جنگ ختم غواړي، خوی شاید خپل قیمتونو ته خپله ټاکلې دي چې په هر حالت د جنگ ختم غواړي. افغانان هم د جنگ ختم غواړي، ولې تر څنګ افغانان بیا سری کرښې ماتره کوي، د نظام ساتل، د افغانستان د وسلوال پاو ساتلو، دا هغه ارزښتونه او ځینې سیاسیون بیا خپل لیدلور لري. مثلا ښاغلی غني وایي چې بهتره به وي چې دغه حکومت دوام وکړي. زما بحث دا دی چې موږ د افغانانو په توګه لویه جرګه هم راوغوښتله، هغوی هم راته مشورې راکړلې، موږ کولی شو هغه څه وکړو د طالب سره په تعامل کې چې موږ یې غواړو د افغانانو په توګه، نه امریکایان. خا دا سره خطوط او سره کرښې دا خو دومره عمیق مسایل نه دي، دا د مختلفو حالاتو دپاره ځینې ادرسونه ویل کېږي. دواړه خواهې وایي، طالبان هم وایي، دا هم وایي. خو زه یقین لرم چې د مذاکرې نه مخکې یو موقف وي، بیا چې مذاکرې ته راشي میز باندې کښېني، بیا انعطاف ښیي، بیا چې لږ دوام وکړي بیا نور انعطاف ښیي. زه لرې نه یینم د دواړو موقف، دواړه په دې جانبه په دې ملک کې ملي وحدت غواړي، د افغانستان یووالی غواړي، د افغانستان مرکزي نظام غواړي. طالبانو ته څو ځله بعضې خارجي علاقاتو په ذهن کې ورکړه چې یو څو ولایاتو کنټرول تاسو غواړي، ویل ده موږ یو واحد دولت یو، یو واحد ملک یو،
مونږ کغواړي ټول افغانستان به غواړو خو مشترک په دې خوا کې د دې شی څوک طرفدار نه دي چې جغرافیه تقسیم شي د قدرت تقسیم او د اقتدار تقسیم اول دا ښه خبر ده مونږ یو څو قومه ملکی او مختلف جغرافیه لرو نو دغه کې مشکل نه نما اما کله چې دوی سره کینی د ټول جوانب ټول خلونه سره کینی او په خلاص ذهن باندې یو د بل خبره واوري زه یقین لرم چې ډیر نزدیکی موقفونه دم نه وایم چې کیناستو په یو دوه هفته بعد به سوله وشي وخت نیسی اما ناممکنه نه ده زما تجربه نه ممکنه ده قسم د لوی جرګې تر پای وروسته د هر کله یو ګراف اوچت شو د ستوري جرګې څخه ولې بیا هم په پایل کې هغه نیوکه چې موجوده هغه دا ولا چې توقع کېدل ځینې مبهم مسایل واضح شي خلکو ته مبهمو مسایلو کې ډېر عمده مسایل دوه درې مسلې وي چې زه هر یو په نوبت پوښتم د سولې په باب د پاکستان د همکارۍ قیمت چې له موږ اخلي څه دی موږ پاکستان سره په کوم تعامل عملا لګیا یاسو تر څو پاکستان د سولې پروسه کې موږ سره همکاري وکړي ډېر ښه څو کاله مخکې پورې دوه درې کاله مخکې خو عمده رول د افغانستان په سوله او په جنګ کې د امریکا او د پاکستان و اوس هسې نه دی اوضاع فرق کړی دی وضعیت فرق کړی دی اما پاکستان بیا هم یو مهم رول لري هم د ګاونډي په توګه او هم تاریخ دلته پروت دی د شوروي د تجاوز تاریخ د هغې نه مخکې تاریخ پروت دی مشکلات دي د دې دواړو ملکونو ترمنځ دا جرګه د دې ځای نه وه چې دا خبره بحث شي ځکه تر اوسه پورې موږ په دا نوي حالت کې په نوي محور پاکستانیانو سره نه یي ناست زموږ معلومات هم زاړه دي د پاکستانیانو پیسه کې چې پاکستان په کوم قیمت حاضریږي چې موږ سره د زړه له کومې د زړه نه همکاري وکړي یو ښه مثال لرو چې امریکایانو سره یې وکړه همکاري که خلیلزاد صاحب مخکې پاکستان باندې ډېر لګېده ډېر انتقادونه یې کول کنه او پاکستانیانو هم ورسره مشکل درلوده بیا کله چې دې وظیفې ته مقرر شو پومپیو سره راغی اسلام آباد او هلته سره پټو د کوټو کې بندو دروازو کې سره کېناستل سوی تفاهمات یې حل کړ پس د هغې پاکستان ورسره وکړه چې همکاري کوي او وکړه همکاري کله چې هوکړه امضا شوله په 9 د فبروري هم امریکا د پاکستان تشکری وکړه او هم طالبانو تشکری وکړه نو یو مثال لرو موږ او تاسې چې پاکستانیان چې د زړه له کومې کومک وکړي بیا یې کوی شي او دا خبره یو ځای ته رسولی شي تر اوسه معلومات دا دي چې د افغان دولت سره د دولت په سطحه باندې د تعامل قیمت نه دی تعین شوی رسما خبرې نه دي کړي لا تر اوسه دغه عمق ته نه یې تللي دا زه چې د نوې وظیفې ته رئیس صاحب جمهور ټاکلی یم زما یو د عمده او مهم مسؤلیتونه همدا دی چون تجربه لرم او د هغوی تصمیم ګیر او پالیسي ساز ادرسونه ماته معلوم دي چې د هغوی سره عمیق بحث وکړو دغه نقطې ته لاړ شو چې دوی د صادقانه همکارۍ بدیل زموږ نه څه غواړي قیمت څه غواړي پس د هغې که د دولت په صلاحیت کې و خو تصمیم به نیسي که نه بیا به ځي لویې جرګې ته عامه ذهنیت علاوه له سیاسي لیدلوري څخه عامه ذهنیت داسې دی چې تشویش لري هره شیبه د پاکستان او د امریکا پر همکاریو او د همکاریو پر قیمتونو باندې اصلا ډیره سخته ده چې حتی عام وګړي دې په اسانه باور وشي کړی چې پاکستان همکاري کوي تشویش لرئ له دې چې پاکستان به همکاري وکړي و به یې نه کړي که یې وکړي په کوم قیمت به یې وکړي او یو متل دی وایي مار خوړلی د پړي یېرېږي خلک حق لري چې تشویش ولري پخوا دا مشکلات ډېر وو او نه وایم چې آینده کې به نه وي خو وایم چې ظرفیت ډېر شوی دی او انشاءالله توانمندي د مدیریت لرو د زما په فکر باندې او زما په تحلیل کې د امریکا او د پاکستان روابط نن د پخوا په نسبت متفاوت دي فرق لري نو زما په فکر باندې د امریکا او د پاکستان اړیکې متفاوتې دي د 2 کاله مخکې نه 10 کاله مخکې نه 20 کاله مخکې نه یو زمانه داسې وایي چې د پاکستان دوست د امریکا دوست د پاکستان دښمن د امریکا دښمن د امریکا دوست د پاکستان دوست د امریکا دښمن د پاکستان دښمن نن هسې نه دی نن هغه سیټ د پاکستان په خارجي روابطو کې چین نیولی دی چین اول ملګری دی د پاکستان په هر عرصه کې
نو بنا اند امریکا تاثیر گذاری په پاکستان باندې د پخوا په شکل نه ده او برعکس د پاکستان مجبوریت هم د امریکا سره پخوا شکل باندې نه ده. نو اوس باید دغه نوي تحولات چې راغلي نوي قدرتونه په منطقه کې پیدا شوي دي د دنیا حالات په تغییر دي دی په نظر کې نیولو سره باید پاکستان سره کینو اول مشکل صحیح تعریف کړو چې زموږ منځ کې مشکل څه شی دی غوښتنې یو بل نه تعریف کړو پس د هغې بیا وګورو چې مشترکه ساحه د کاري چیرته ده چې سره یو بل سره همکاري کوی شو. بله د مذاکراتو پیل ته محدود شپې ورځې پاتې دي. بین افغاني مذاکرات پیلیږي تصور او تحلیل ورده مخه دا ده چې کافي جنجالي بحثونه به وي علاوه له اوربان نه چې هغه ورده مخه معلوم ده چې اولنی بحث باید اوربان واوسي او طالبان باید ومني. تاسو ویلي چې مواد مو واضح کړي سیاسونو ته مو توضیح کړي دي او هغوی مو پوه کړي دي او دا بحث حل دی. د طالبانو سره د مذاکرات پر میز پر څه باندې بحث کوي؟ طبیعي خبره چې د ملت تقاضا او توقع خو اوربند دی چې نن هم په جرګه کې په همدې نقطه باندې ډېر تاکید وکړو. د کابل د اړخه د افغانستان د اړخه د مذاکراتي ټیم اولینه تقاضا به دی چې طالبان ته ووایي چې تاسو ویل چې د اوربند په هکله بین افغاني مذاکراتو کې خبرې کوي اوس موږ راغلي یو اوس په دې هکله خپل وضاحت راکړي که دا خبره هم حل شوله د بندیانو نورې خبرې هم پاتې دي بندیان نور هم پاتې دي امکان لري چې هغه هم بیا ورسره رابرسېره شي هغه موضوع هم حل شي بیا ځي هغه سیاسي جوړجاړي ته چې آینده افغانستان سیاسي نظام به په څه شکل وي. طالبان وایي چې موږ انحصار طلبي نه کوو نوره هر څه ځان ته نه منحصر کوو دولت هم وایي چې موږ طالبان ته غېږه ورکوو ټول اړخونو ته ځای ورکوو نو هغه میکانیزم به بیا څه وي چې د ټول اړخونه سره راټول کړي په دغه شیانو باندې به خبرې کوي. بیا بله خبر دا ده چې دې باندې هم لویه جرګه کې ډېر بحثونه وشو په قطعنامه کې هم راغلي چې د ولسواکۍ په هکله د بشر حقوقو په هکله د ښځو د ازادۍ په هکله د تعلیم په هکله د مهمو بنسټونو په هکله د دې آینده به څه کیږي دا به هماغه خبرې چې د دولت د خوانه به مطرح کیږي او طالبان به خپل موقف پکې واضح کړي. دوزه صاحب دوه وروستۍ پوښتنې چې کلنډ راته ځواب شي یو هغه بهرنی بود لري هند او ایران په کافي صراحت او وضاحت سره د افغانستان د اسلامي جمهوریت او د موجوده حکومت د موقف د سولې د میکانیزم او د موجوده حکومت د دوام ملاتړ کوي ډېر صریح وایي نور هیوادونه دا کار نه کوي نه یې پاکستان کوي نه یې د ځینې نور د سیمې هیوادونه او نه امریکان هم نه توپیر څه دی ولې دغه دوه هیوادونه حاضر شوي دا کار کوي نورې نه کوي؟ نه د هند او د ایران موقف کې هم فرق شته دی. ایران وایي چې بین الافغاني مذاکرات باید د افغانانو په رهبرۍ او د افغانانو په مالکیت وشي. هند بیا یو ټکی ورسره یو ځای کیږي چې د افغانانو په کنټرول کې هم باید وي چون هغوی برداشت دا دی چې امریکا او پاکستان ته به شاید اشاره وي چې دا زیاتره هغوی په کنټرول کې دي نو دغه کنټرول باید خپله د افغانانو سره وي. نو زه داسې دوه هیڅ ملکونه نه وینم چې کاملا عین موقف وي د افغانستان په هکله. پاکستان بېله دریز لري هند بېله لري چین نته د پاکستان سره لږ فرق لري او روسیه دلته مهم او ایران دی بیا عرب ملکونه دي ترکیه ده دغه باندې چې د منطقي اجماع نوم یې پیښی دی او رئیس صاحب جمهور خپله په دې باندې اخته دی وزیر صاحب خارجه په دې باندې کار کوي هره ورځ پې اخته یي یا څو ورځې مخکې هم تاسو شاهد وي د جلسو اوس خو مخامخ جلسې نه کیږي ویډیویي جلسې کیږي. نو دا ملکونه ټول هر یو خپل ځان ته خپل ملاحظات لري خپل منافع لري په افغانستان کې کیدای شي خپل منافع او آینده کې خطر ویني کیدای شي فرصت ویني چې خپل منافع لاسته راوړي. زموږ منځ د افغانانو وظیفه دا ده چې د دوی سره یو تفاهم لاره ونیسو دلته یو سوی تفاهم پیدا نه شي د موږ چې وایي منطقي اجماع معنی دا نه چې ټول په یو فکر شي په یو نظر شي هغه هیڅ وخت نه واقع کیږي. ته به پاکستان او هند څنګه په یو فکر کې همداسې نور ملکونه هم سره ایران او عرب مختلف نظریات لري خبره ده چې په مشخصو موضوعاتو باندې کله چې بین افغاني مذاکرات شروع شي موضوعات میز سرته راشي بیا دې ملکونو سره مشخصو موضوعاتو باندې باید اتفاق وکړو. بله وروستۍ پوښتنه دا وزیر صاحب دوه لسیزې په دغه ملک کې مو عملا سیاست وکړ د تحولاتو تعاملاتو څخه باخبره یاست ډېرې معاملې داسې دي چې عام ولس لا پرې نه پوهېږي ولې کېږي پیشبیني حتی کېږي
د یو جاج او نتیجه ګیری او د یو اساسي وړاندوینې او تحلیل په توګه که تاسو ووایاست او تاسو وپوښتئ د خپلې تجربې په اساس که ووایاست د سولې د دغه پروسې په هکله چې تقریبا وروستیو مراحل ته رسېدلی دی او دویم فاز ته د نکېږي چې بین افغاني مذاکره دي په نتیجه کې د یو ژور سیاسي بدلون احتمال وینئ که نه؟ ژور سیاسي بدلون معنا دا چې د حکومت په اډانه کې یو مطلق تغییر ښه ما په دسمبر د 2019 کې په لندن کې یو کانفرانس وو د خاصو استازو په هغې کې مې ویلي وو چې 2019 به انشاءالله د سولې کالي خو تر ډېر حده ورنږدې شولو د امریکا او د طالبانو تر منځ توافقنامه امضا شوله اما دوه نور مسایل ما په خپل محاسبه کې نه ونیولي یو د کرونا مرض او بل هم انتخابات چې موږ تیر کړو دا کرونا خو د خدای په خیر سره تیره کې خلاص شي او انتخابات خو تیر شوي دي اوس زه وینم د تحلیل د مخې د آګاهۍ د مخې چې انشاءالله سرتاسري او دایمي سوله نږدې ده دا چې موږ په سوله کې ژوند وکړو په آرامۍ کې ژوند وکړو جنګ نه باډیګارد نه زیرې موټر نه د دې نه لوی سیاسي تحول چرته دی د سیاسي تحول سیاسي بدلون هغې کې زه یقین لرم ټول حاضر دي چې څه انعطاف پذیري وښي او احتمال زیات دی ډېر احتمال لري چې ټول اړخونه په دې کې انعطاف پذیري وي په شمول د طالبانو ډېره مننه کوم سلامت اوسئ د پاکستان لپاره ولسمشر غني ځانګړی استازی ښاغلی عمر داوزی نړۍ مننه چې وخت مو راکړ فرصت مو راکړ قدرمن لیدونکو ښاغلی داوزی سره مو د سولې په باب د لویې جرګې او د سیمه ییز او نړیوال تعامل په هکله کوم چې د سولې په باب باید ترسره شي د هغې په هکله مو مرکه همدومره وه په دې هیله چې تاسو پام وړ ګرځېدلی وي تر بیا مو پاک کلامه بېرته راګرځو موږ سره پاتې شئ بسم الله الرحمن الرحیم یوازې ډېر محدود ورځې د بین الافغاني مذاکراتو د پیل لپاره پاتې دي وروستي خندونه هم د لویې جرګې په هغه پریکړه لیک کې چې نن یې په 15 مادو کې صادر کړ تقریبا لري شوي دي او ظاهرا نه افغان دولت ته او نه هم طالبانو ته داسې کوم څه پاتې دي چې هغه د بین الافغاني مذاکراتو لپاره خنډ وګرځي لا هم ځینې مسایل شته چې کار ته اړتیا درلود او اړتیا لري او یو له هغه مسایلو او جدي مسایلو څخه هغه د افغانستان د جمهوریت د صف له ادرس څخه د یوې سیاسي اجماع د شتون بحث دی چې پخوانه ورته هڅې پیل شوي دي ولې عملا یې لا هم یو محسوسه نتیجه نه ګورو چې که سبا ته موږ ځو د طالبانو سره د سولې په باب او د یو سیاسي تعامل په باب خبرې کوو سرې کرښې مو څه دي لاسته راوړنې څنګه حفظوو راتلونکی سیاسي تحول څنګه تعریفوو او بل اخر ټول پر دې توافق لرو چې طالبان سره باید پر سو غږیږو سلام وختمو په خیر دغه مسایل د لار روښانتیا لپاره د مشرانو جرګې مشر ښاغلی فضل هادي مسلمیار راسره مېلمه د مسلمیار سره کور ودان چې وخت مو راکړ سلام وختمو لکه مقدمه کې مو ویلي ډېر ښه لاړلو ولې هغه څه چې دغه نن ما سیاسونو سره خبرې درلودې مرنکې مې درلودلې په ټلویزیون مو ولیدل په کلیاتو ټول سره اجماع لرو تاسې او بل هر سیاسي ادرس حکومت ټول سره اجماع لري چې هو موږ سوله غواړو او موږ اوربند غواړو موږ د سرو سو بندیانو خوش کېدل غواړو ولې کله چې راځو زو بین افغاني مذاکرات ته پر یو سیاسي قیمت د سولې غږیږو موږ اجماع نه لرو ولې اجماع نه لرو بسم الله الرحمن الرحیم اول جناب اسلامي صاحب تاسو نه ستاسو د ادرس نه ستاسو د ټلویزیون د همکارانو نه مننه کوم چې د فرصت مو برابر کړم ته چې د ملک په ډېر مهم مسایلو چې نن ورته د افغانستان د خلکو ضرورت ده او حتی نړیوال هم په دې کې شریک دي او تاسو ولې چې نن د ولس استازو لکه څنګه چې تاسو په آغاز د برنامه کې وویل په 15 مادو کې حکومت او نړیوال ټولنې او طالبانو ته لارښوونه وکړه خدای دې وکړي چې عملي شي عمومي یو پیغام ورکړ شو او د قطعنامې په شکل باندې د لویې جرګې د پریکړې په اساس اعلان شو تشویشونه همدا و چې آغاز د جرګې شاید بغیر د بندیانو نه یا بغیر د صلحې څه بل نور څه بحثونه پکې شریکي او منتقدین د حکومت یا نور هغه څه چې دا موضوع څارله د دوی د ادرس نه نیوکې وي شکونه وو خو تاسو ولیدل چې د ولس استازو د ولس د مل نه راغلو خلکو د ولس لپاره فیصله وکړه او حکومت او نړیوالې ټولنې په خاص ډول متحده ایالات امریکا او اسلامي هیوادونو ته ګاونډیانو ته او په داخل کې خپلو سیاسي مشرانو ته او طالبانو ته پیغام ورکړ چې موږ سوله غواړو
افغانستان د خلکو ضرورت سوله ده. دې کې شک نشته چې په دې ملک تقریبا څه کم یا پوره یو کال وړاندې انتخابات ترسره شو، یا د هغې انتخاباتو په نتیجه کې طبیعي ده چې ولسواکي کې چا څوک یو طرف ته څوک بل طرف ته په دغسې اړخونو کې څه بدبینۍ او به دغه راځي مخالفتونه له راځي چې اثرات یې تر اوسه شته چې تاسو د سیاسي اجماع بحث استاد یو مهم ادرس د مشر په توګه باندې فکر کوئ چې موږ سیاسي اجماع لرو؟ زه نمونه به واخلم دغه سیاسي جهتونو. ملي شورا که په یو ادرس صاحب ګرځي، ملي شورا که هر څو خپل نظر لري، ولی کرزی صاحب د ډاکټر صاحب عبدالله د ښاغلی غنی د حکومت په توګه باندې حکومت ځین نور سیاسي او جهادي رهبران د استاد صاحب د حکومت یار صاحب دوی دي، اته تاسې ټول یو نظر لري چې طالب ته باید د سولې په مقابل کې کوم قیمت ورکړو؟ هغه وخت به دا قیمت جناب ستانګرۍ صاحب معلومیږي او یا بلیا صرف دا اوس په دې اجماع شته چې سوله دې راشي او سوله د وطن ضرورت ده. همدغه هم یو قیمت و چې امریکایانو طالبانو سره خپل منځ کې خبرې وکړي او امریکا د ژمنې په اساس چې 15,000 بندیانو شاوخوا کې به خوشي کیږي او طالبانو هغه لیس د امریکایانو په توسط باندې افغانستان حکومت ته راولېږه، تر یو حده ورسره حکومت مخکې لاړه او بیا چې کله ضرورت شو د ولس سره مشوره وکړه او خلکو دا پلمه لټوله چې حکومت شاید د دغې موضوع دپاره پلمه او بانه جوړه کړي. خو خوشبختانه تاسو ولیدل چې نن حکومت ته دستور ورکړل شو د جرګې د خوانه چې تاسو د بندیان خوشي کړئ او زموږ دغه شرایط دي چې په دغه شرایطو باندې یا په دغه پیشنهادونو باندې باید تاسو خپله تګلاره غوره کړئ او همې طالبان په راتلونکي کې خپل د سولې د مذاکراتي ټیم سره چې کوم بحث د دوی افغانستان د لورې نه کېږي په هغوی مطرح او بحث کړي. کله چې موږ دغه حالت ته ځو چې تاسو کوم پوښتنې تازهیي، هغه وخت به وي چې کله طالبان او د طالبانو استازي زموږ د مذاکراتي ټیم سره کښېني او خبرو ته به نوغاني خبرو ته کښېني، د هغوی خبرې به معلومې شي چې هغوی واقعا داسې خبرې مخ ته اچوي په اجنډا کې چې هغې نه د جنګ بوی راځي او که د روغې جوړې بوی راځي. که د روغې جوړې بوی نو بیا قیمتونه زما په نظر باندې د افغانستان په سیاسیونو کې که په سخت هم نیول کېږي د ولس د فشار له ادرس نه او یا خپل علاقهمندۍ له مخې نه داسې علایم لیدل کېږي چې په نهایت کې به خبره صلح ته رسیږي او د صلح طرفدار خلک ډیر دي او د سولې ته به آخر تسلیمیږي که لږ څه وخت هم اخلي. خو که چېرته د بحث دایي چې دلته د هغه مقابل لوري نه د صلح دپاره کوم درک او چراغ نه وي، نو بیا هغه وخت به بیا د همدغسې د ولس د استازو د سیاسیونو سره بحث کېږي او هغوی به نهایت کې یو فیصله او پریکړه ته رسیږي. زه همدومره تاسو ته د اطمینان په خاطر ویلی شم چې هغه اجماع چې توقع ده انشاءالله هغه به مخې ته راځي. کوم خلک زه یو اختلافي ټکی مسلم یار صاحب ډېر واضح تاسو ته وایم، ښه مثلا تاسو یو لغه څیرو چې اکثرا د ښاغلي غني تر څنګ لیدل شوي یاسي، یعنی په هر حالت کې چې سیاسي مخالفین ډېر زیات هم وه تاسو تقریبا د یو سیاسي موافق په څیره کې لیدل شوي یاسي، تاسو خپل لیدلوری هم ویلی شئ په دې برخه کې. عملا د اوس هم چې سیاسونو سره کښېني یو باورمندي دا د یو شمېر سیاسونو سره چې حتی د کرزي صاحب او دغه د ملګرو سیاسي ملګرو اراده دا وه چې که په دغه لویه جرګه کې داسې یو ماده وایي په پریکړه لیک کې چې په هغې کې د ښاغلي غني د حکومت دوام تایید شوی وي او ویلي وي چې دا یو شرط دی چې باید ښاغلي غني 15 کاله حکومت دوام وکړي، نو دوی ګډون نه کوو. تر دې حد هم زه خبر شوم، نو کله چې د ښاغلي غني د حکومت دوام د ښاغلي غني دپاره او دغه د متحدینو دپاره سره کرښه ده، ولې د سیاسي مخالفینو دپاره یې دا یو ډېره عادي مسله ده؟ وایي چې په هیڅ صورت د سولې په نتیجه کې د ښاغلي غني حکومت دوام نه کوي، باید یو سیاسي تحول راشي. دا یو اختلافي ټکی دی. استاذ نظر په دې اکلاسه دی ستارګزی صاحب، خوشحاله شوم چې ډېرې مهمې پوښتنې ته دې اشاره وکړه. زه او زما د مجلس نظر په هیڅ صورت دا د شخص حکومت نه ده، یعنی که موږ نن د غني دپاره ښاغلي غني دپاره بحث کوو، پرون موږ د ښاغلي کرزي دپاره دا بحث درلوده. زه 11 کاله کېږي د سنا رئیس یم، شپږ کاله ما د جهاد پاپ کرزي صاحب سره هم د سنا ریاست وکړه. هغه وخت هم ما د مرکزي حکومت او د جمهوري ریاست او د مرکزي حکومت حمایت کوو، ځکه موږ د بې نظامۍ نه ډېر دردېدلي وو. نو موږ سره هدف دا ده چې موږ باید نظام په هر حالت کې یو، که ضعیف هم یو نظام وساتو او د نظام سره همکار واوسو. دې کې شک نشته چې په نظامونو کې په هغه وخت سره اوس هم ډېرې ستونزې او مشکلات شته دي چې هغه ولسونو ته به او ځوانانو ته به سیاسیونو ته به قابل د ملاحظې او قابل د درک به وي چې باید په هغې باندې فکر او سوچ وکړي او نظر پرې خپل ښکاره کړي.
زمن دا ډیر چې مونږ د خغری غنی سره لیدل کیږو یا خلک داسې تفسیر کوي نه زه د سند رئیس په صفت لیدل کوم شخص نه سند رئیس په صفت من نظام جمهوریت اسلامی نظام چې د افغانستان تعریف شوی دی نو اسلامی دولت د درې خونه جوړ د چي او تاق رهبری کوم او هغه هم د ډاکټر صاحب غنی سره څه وخت او هم د جهات ماب کری صاحب سره څه وخت تیر دغه مخالفتونه چې کوم دي کدا مخالفتونه په دې معنی چې موقت حکومت د مخ ترش او د محقق حکومت باسي یعنی تاسو د خبرو داسې معلومات دغه څه شته نو سنا او د سنا موقف دا ده چې موږ موقت حکومت نه فکرای ز خپل سند رئیس په صفات یو وخت ډیر تشویق شوم د بعض وخت د وخت مشران چې د ملک بحران راغلی او قانون نن تاته اوس حق ده چې او زما د عباس بس سیاسيون او ری هغه دوستانو مشران دا بعض کتابونه چاپ شوی دي پاغه برابر ته لیکل شوی دي اشاره ورته شوی هغه وخت سره چې زما خپل نوم پکې باسو د موقت حکومت ادارې د مشر موقت ادارې د مشر په صفات د اساسي قانون حکومت ما غنه فکر هغه وخت دا هغه وخت سره فکر چې تیر 2014 کال کله انتخابات بحران تر لاړه زه ډیر تشویق شوم نه هاي زیات ام د بهرانيان له خوا نه ام د داخل کې د ملک د مشران له خوا حتی د خپل د ملک د زعیم له خوا خو ما ویډیو چې انتقال د قدرت هغه چاته وشي چې د ولست خو انتخاب کی او په دې باید به صبر وشي من سره هدف صرف شاته تک نشته من وای چې یعنی کسوله او طالب راځي مهرباني موقت حکومت د حل لار نه ده بلکې اصلاحات د حل لار په افغانستان کې انتخابات تر سره شوي دا انتخابات په دې معنی نه دي چې د 15 کاله اتمن د 15 کاله د بعد انتخابات تر سره شي اساسي قانون زمونږ استادو د پاره سره کړخې دي کله که طالب خبرو ته آمده کیږي او اتلس میاشتې د امریکا سره خبرې کولی شي نو سر د سبا نه چې دا سبا د زموږ د مذاکراتي ټیم سره چې دا په مجموع کې د افغانستان د اسلامي جمهوریت نه مذاکراتي ټیم دی کې احزاب غړي شامل دي په دې کې د حکومت استاد شته دي په دې کې ډېر خلک مرور مي خو هغه خلک چې پستر ګورې دل کې تاسو ولیدل چې ملاحظه په لوی جرګه کې په دې ټیم باندې وي خو د نهایت کې د ولس په سایتو ورزي دوی به د ولس دردونه ورسره شریکوي که طالب منحیث دی یو ډلې افغان ډلې دغه شرطونه چې د دوی د خوانه باسکی او د دوی لپاره معقول او په دې ملک په نهایت کې صلح راتلی شو آرامي راتلی شو بل اله شراتله مطلب راتله د سیمه دي چټورې خبرې به زمنګ منل کیږي د سیمه ده مذاکره هم دی ته وایي چې څه به اخلي څه به ورکه نو دغه ورکړې او راکړې خصوصا موقف او د مشران جرګې موقف هم دا دی چې په هیڅ صورت هغه انتخابات چې ساس په باور د ټاکرو په نتیجه کې هغه حکومت چې رامنځته شوی دی هغه باید خپل وخت پوره کړي وخت ارز کوم وخت پوره کی او دوم مونږ د طالب د مشارکت په تیر د انتخابات نه مخکې بحث درلود چې طالب ورور زمونږ ورور د راډی شي پولیسي هغه کې په ولایتي شوراګانو کې په جمهوریت ریاست انتخابات کې اشتراک وکړي د خلکو نه درای واخلي مونږ به دغه سیاست کوو دغه به دوی حمایت کوو لکه څنګه چې نن مونږ ته خلک وایي تاسو غو ځوانان دوستان چې د درغنی طرفداران دي مونږ اصلا د دې ارګ دروازې طرفداران یو چې دغه ته په دې افغانستان حکومت کې افغانستان په خاوره کې د افغانستان په خلکو کې داسې او څه فکر پیدا شي چې موږ نظام لرو نظام د لپاره موږ ډېری قرباني ورکړي دا قرباني باید ادر لړ نشي ګن شمیر مطرح اوسه سونو سره موږ خبرې کړې دي ذهنیت پرده جوړ دی یا په واضح الفاظ وایي یا نه وایي ولې روحي څخه خبرې کوي چې هغه فکر کوي چې د سولې د نتیجې سره یو تحول را روان دی تحول په نتیجه کې یو نوی حکومت را روان دی یو نوی سیستم را روان دی ولې د تاسو باور دی چې په هر صورت هر ډول مشارکت قائل یاسي مګر حکومت به دغوي موږ هر نوی مشارکت ته شخصا ځخپل هر نوع مشارکت ته آمده یو په حکومت فشار راوړو د طالبانو په سایتو په حکومت فشار راوړو چې مشارکت لپاره زمينه برابره کړي صلح لپاره لارې هوارې کړي خو موقت حکومت تل شاته تل او په دې ملک یو بل بحران ته زمينه برابرول د دې لپاره مخالف او د ترقي مرحله چې موږ مبارزه کولای شو او څونه مخنیولای شو ام په داخل د افغانستان کې ام بیرون د بهرانيانو سره په مقابله کې ان شاء الله من هیڅ د افغان دي ترجمنم چې دې ته به هڅه کوم ولې کله چې نور هڅه وکوم او د دې لپاره به قرباني ورکوم بیا وایم په دې د په دې معنی نه ده چې موږ خدای نه خواسته د شخص سره ګروغان یو او موږ د شخص بلکې بیا وایم چې موږ چې د ډاکټر صاحب غنی حمایت کوو او یا په خوا د کرزی صاحب حمایت کړی صرف د افغانستان د نظام لپاره هم کړی زمين هیڅ د یو 15 کلن نږدې 15 کلن شخص زما نیم عمر یا پوره عمر په داسې حالت کې چې زه د درې څلور کلو ماشوم ما چې د ډس سره میاشنای دی او تر نن په کې سنا رئیس د ډس سره رالوی شو زما بچیان دي د زلمیان شو او د اولادو خاوندان دي نو دغه حالت ختمول غواړي
دغه حالت ختمیدلو لپاره چې مونږ تلاش وکړو په داسې معقوله لارې ختم کړو چې بیا دلته جنگ ونشي، بیرته دلته بیا خودسری نه وي، کوڅه کوڅه په ولایت ولایت کې خپل بادشاهي نه وي، او بیا د قانون خلاف دلته سره دیم چې مونږ اوس هم ډېر قانون شکن خلک لرو، خو څه ملاحظې به په هر چا په هر اندازه کې وي. الله تعالی دې په موږ باندې د قانون حاکمیت حاکم کړي تر څو موږ وکولای شو په یو چوکاټ کې زندگی سره دوه قانوني نه پیدا وو، او موږ د مرکزی نظام حمایت کې به دوامدار وو. دوه درې دلایل یا استدلال چې هغه خلک یې کوي، مثلا که ځینو سیاسونو سره چې د حکومت سیاسي مخالفین دي او منتظر دي چې سولې په نتیجه کې یو تحول راتون کړي چې دا حکومت به نه وي، هغوی وایي چې ناممکنه ده د طالب په شان یوه لویه کتله دې د ښاغلي غني د حکومت تر چتر لاندې سیاسی ادغام ته لاړه سي، ځکه طالبان یو ستر تحول غواړي او هیڅکله معذر نه دي چې داسې حکومت لاندې راشي او مدغم شي. دویم دلیل یې دا ده چې فکر کوي امریکایان هم د یو سیاسي تحول لپاره اراده لري. د خلیلزادو د پامپیو د شخصي مجالس خبرې ورته نقل کوي چې هغوی هم په دې باور دی او په هغه تړون کې چې له طالب سره یېم کړی لیکلي دي چې د افغانانو د پریکړې په نتیجه کې به د نوي اسلامي حکومت ملاتړ کوي، امریکایانو ویلي دي. دغه دوه دلیله وایي، ستاسو نظر دې دوه دلیل ګوري. سنیزه صاحب، دا دواړه دلیل دا په هر شکل تعبیریدلی شي. هغه زموږ او یعنی د افغانستان د ملت او د افغانستان د حکومت او د طالبانو ترمنځ تفاهم نه ده، هغه د امریکا او د طالبانو ترمنځ تفاهم ده. هیڅ وخت موږ د اسلامي حکومت مخالفت نه کړی نه کوو، بلکې موږ هم په دې نظام کې اسلامي جمهوري حکومت غواړو. ولې د نوي مخالفت یې کوي؟ عرض خوکم درته، اسلامي جمهوري حکومت غواړو. راغلم ادغام کې موږ نه وایو طالب دې راشي مدغم شي، د ادغام د پاره زمينه برابره ده، د خپل ځان د حکومت کې د راس در وستلو لپاره مرته زمينه برابره ده په قانوني چوکاټ کې. کچیر د طالب سره زمونږ او ستاسو د سولې مذاکرات په خوش شکل سره مخ کې لاړ شي، تبې دې دا وخت اخلي او د وخت او زمان په نیولو سره خدای دې وکړي چې څوم نظر ګوشي زر وشي او طالب آماده شي د ولس سره د ولس په ژبه پوه شي او دوی انتخابات ته زمينه برابره کړي، د روان وخت پر حکومت کې نه مدغم کیږي لا بهتره خبره ده. د روان وخت پر د زحمت پر د خپل کمپاین او تلاش کې خپل ولس کې تر څو پراتونکو کې دوی یو مستقل کاندید ولې لکه نن چې حکمتیار صاحب راغی صلح سره یو ځای شو او خپل کاندید شو، دا چې انتخابات په څه شکل ترسره شو، څنګه ترسره شو، څوک پیڅونه ملاحظې لري، څوک پینه لري، خو حکمتیار صاحب منحیز دی او کاندید دلته ومنل شو او خپل هغه څه رایه چې وا هغه د ده په نظر چې څومره ورسره ظلم شوی یا تقلب شوی د ده په حد کې، خو ولس دغه څه چې د انتخاباتو کمیسیون لخوا دا اخیستي وغه روښانه شو. که طالب همدغه شکل باندې طالب مشرتابه او دغه تحریک وغواړي په سیاسي لحاظ په دې ملک کې خپل سیاسي فعالیتونه او ملکی ژوند ته او مدني فعالیتونو ته ادامه ورکړي، بهتره خبره ده شاید برنده شي او دلته یو ورځ راشي او پر روانو انتخاباتو کې که ما بیا وایم د ولایتي شوراګانو یا د ولسي جرګې یا د جمهوري ریاست انتخاباتو کې د اشتراک وکړي او خپل مستقل حکومت ولري، نو نن په دغه نظام بیا دغه حالت په دغه پروتوکول کې چې نن د نړیوال ټولنې او افغانستان ولس سره کوي دوی به مخکې وړي، دغه حکم ستونزه نشته، موږ به بیا دوی حمایت کوو. البته موږ په دغه خاوره کې د افغانستان اسلامي جمهوریت غواړو او دا چې کوم تفاهم د امریکا او د دوی ترمنځ شوی دا هغوی ترمنځ تفاهم ده، زموږ مرکچی پلاوی به د افغانستان د خلکو په استازیتوب چې نن ورته جرګې په اکثریت او په اتفاق د عراو سره دا خبره وکړه او هماغه سیاسیون چې وایي چې تاسو د هغوی د نقل دغه کوي تفسیره وکړه چې موږ په دغه دوه خبرو باندې دې ته اړ کیږو چې شاید یو بل حکومت راشي، نوی حکومت راشي چې هلته اسلامي حکومت ذکر شوی، نو نن هغه سیاسیون هم همدې ته چکچکې کولی چې دلته په افغانستان کې د جمهوري اسلامي حکومت دلته د امریکایانو بحث چې کیږي او فکر کیږي تر دغه اوس دغه شیبې پورې هم چې دا امریکایان دي چې هر څه ډیزاین کړي دي او پر موږ یې جبرن منی او موږ یې مجبورن منو، پر امریکایانو څومره باور لري تاسو پر اوسن نږدې سارل ده چې د یو افغاني د لوري پر اساس باندې چې موږ کوم تعریف د سول لپاره لرو امریکایان د همدغه ملاتړ له موږ څخه وکړي، نه دا چې امریکایان هر هغه څه چې غواړي هماغه د پر موږ تحمیل کړي. ستنیزه صاحب، د یو بادر د ځوان په صفت چې بغیر دینه چې تاسو په مطبوعاتو کې شمشاد په تلویزیون کې کار کوي، البته د پښتانه ځوانان تاسو ته ډېر احترام لري، من حیث د یو سیاسي لیډر دا خبره کوم چې زه کوم ارزیابي لرم. اصلي خبره دا ده چې موږ او تاسو باید هیڅکله ملګرتیا د اسلامي ممالکو سره، د کفري ممالکو سره، د غربي ممالکو سره، شرقي ممالکو سره، من حیث د هیواد بلکل د خپلو ګټو په بنیاد تړلي دا درسته خبره ده. هیڅکله موږ باید د
د چا په باور باندې دومره باوري نشو چې هغه د مونږ د خپل هغه خپل ستراتیژي او خپل پلان او خپل هدف چې د خپل خاورې لپاره لرو هغه د هیڅ ونه لرو او ټوله تکیه مو د په هغوی په بیګانه او یا په همکارانو ملګرو باندې. امریکا په دې خاوره په دې سیمه کې د خپل اهدافو لپاره دې کې شک نشته چې وایي چې زه د بشریت لپاره دلته کار کوم، د افغانستان سره مرسته کوم، خو د افغانستان په خاوره کې د خپلو اهدافو لپاره هغه خپل اهداف لري، د خپل اولیا مصالحو او د خپل امنیتي ملي لپاره کار کوي، او موږ باید د دغه انډیوالۍ او دغه ملګرتیا نه د خپلو اولیا د لوړو اهدافو او خپلو ګټو لپاره د خپل امنیتي ملي لپاره خپله استفاده وکړو. دا نو د وخت د رهبرانو چې مسؤلیت په غاړه ده، د هغوی پورې اړه لري چې دغه حالت نه څومره ښه استفاده کولی شي چې تر څو خپله ټولنه د بحران نه وباسي، هم په اقتصادي لحاظ، هم په سیاسي لحاظ، هم اجتماعي لحاظ، او هم په نورو برخو کې چې ورته ټولنه اړتیا لري. فشار څومره موجود دی چې موږ د مجبورۍ هم د اخري پوښتنه سوال ده دا چې اوس امریکا څومره صادقه ده او څومره فشار ده ته موجود ده، دا به صرف همدینه انعکاس کو چې امریکا موږ سره ستراتیژیک تړون کړی د یو ستراتیژیک تړون لمخنه موږ سره امنیتی تړون لري او د تړون په اساس د دوړو مجلسین ناغه تایید شوی او موافقتنامه د افغانستان د خلکو په خدمت کې د خودی باوجود لړه طالبانو سره خپل تفاهم نامه امضا کړ. هغه تفاهم نامه چې هغه طالب چې امریکا اتلس کاله د په کور په تور شپه زما د جمهور رئیس او زما د نظام د مشرتابه نه پرته دوی په کور نه وته، نن هغوی دواړه سره کېناستل او دغسې یو تفاهم نامې ته ورسېدې، ته ما مه وژنه، زه تا نه وژنم، او زما ستا منځ کې د خیر خیریت یو د افغانستان د نظام او د اردو سره چې هر څه کېږي په دې کې به یو بل سره کوشش کوو چې صلح ته ورسېږو. نو دغې وخت کې د افغانستان ولس باید خپله پرېکړه خپله وکړي چې د دې ولس خواله او بدواله ټول د دې ولس د خلکو پورې اړه لري. موږ د امریکا سره بیا وایم، د امریکا سره او د امریکا سره څنګه کې نورو بهرنۍ دوستانو سره د سیمې په کچه د خپلو ګاونډیانو سره د ښو اړیکو غوښتونکي او متقابل احترام. امریکا د طالبانو سره تفاهم کړی، موږ شخصا زه خپله په دغه تفاهم کې د اول ورځ نه ملاحظه درلوده د خلیزاد صاحب په کړنو، په کامل احترام چې خلیزاد صاحب ته لرم او من حیث د سند رئیس راته هیڅ نوه آګاهي نه ده راکړل شوې، همدومره آګاهي چې د مطبوعاتو نه اورو او پوښتنه مو کړې ده دوی د سفارت نه، د سفارت د استازو نه، هیڅ نه اضافي معلومات موږ ته نه راکړل شوي، حتی نور سفارتونو هم په همدغه حد کې، او زموږ دا بحث او نه مو غوښته چې په دې باندې ډېر زیات ټینګار وکړو، ځکه بحث زموږ ترمنځ نه و، د طالب او د امریکا ترمنځ و. اوس نو چې زموږ او د افغانستان د حکومت او د طالبانو ترمنځ بحث کېږي، نو انشاءالله سره تعهد دا ده چې موږ به د هرې نقطې د هر نقطې د حرف حرف نه خبرېږو او کوشش به مو دا وي چې موږ په دې وطن کې جنگ ختم کړو، د صلح لپاره زمینه برابره کړو او کوشش دا وکړو چې هر لوری چې د صلح په وړاندې خنډ جوړېږي ولس ته رسوا او ډېر خنډونه. مسلم یار صاحب عملاً د خصوصا د جرګې د پرېکړه لیک نه وروسته لرې شوي بریښي او ډېر خنډونه حل شوي دي تقریبا، ولې بیا هم د سولې د پروسې پر وړاندې بین الافغاني مذاکراتو پر وړاندې کله چې دا اوس هم د طالبانو څخه وروستي معلومات تر هغوی وایي چې د حکومت سره قطعا منحیز حکومت او دولت په مذاکراتو کې ګډون نه کوي او حکومت به په هیڅ صورت طرف د مذاکراتو نه وي، دا وروستی باور دی طالبان چې دا وروستی نن هم زموږ همکارانو سره چې اړیکې درلودې همدغه نظر و، لا هم حکومت او دولت به په رسمیت نه پیژني په مذاکراتو کې. دې ته په کتو سره فکر کوي چې لا هم داسې شته چې موږ په هکله تشویش ولرو چې مذاکرات خدای مکړه په دې نویمه دقه کې ناکام نه سي؟ د دې هر څه تصور شته، د جرګې د پریکړو تاسو پرون د څلوېښتګونو کمیټو گزارش واورید، په دې گزارش کې یو خو په عمومي پریکړه لیک کې طبیعي ده چې الفاظ او بعضې دغه به داسې نرم او دغه راځي چې هر لوري ته پکې دغه قطرنامه کې چې عمومي د مجلس د ادرس نه دغه شوه، هماغه چې د افغانستان حکومت حمایت به کوي که بندیان خوشي کېږي او متحده ایالات او نړیواله ټولنه به د افغانستان حکومت حمایت کوي، دا په دغه شکل چې د الفاظ راغلي تاسو به په بل تعبیر پرون ورځ اورېدلي چې جرګې او بیا یو ماده جرګې دام ده چې د دې زمایم به حکومت ته ځي د آینده کړنو دپاره، هغه زمایم په دې معنا دي تاسو به ولیدل پرون هغه داسې نه دي چې پټ نشر شوي، هرې کمیټې چې ګزارش وړاندې کوو د ملي تلویزیون د لارې نه ټول ملت ته وړاندې کېدل، په هغه کې اکثریت کمیټو
دا راوستي چې طالب 400 بندیانو سره مونږ مخالفت ځکه نه خایو، ولو که دا قاچاقبر په نوم پڅوک دي، ولو که اخولابدي دي، ولو که دې کې د اعدام خلک دي او د بهرنیانو په قتل باندې په ټولو سکیم دغه دي، په ټولو شرایطو دوی سره هغه تاسو ولیدل چې موافقه وشوه چې د غور خوشي دي. دلته یو بل شرط هم کېښودل شو په نړیوالې ټولنې کې چې هغه د زمایمو سره حکومت ته لاړ، که چیرته د دې باوجود بیا هم طالب خبرو ته نه آمده کېږي، نړیوال ټولنه باید د ستراتیژیک تړون په اساس خصوصا امریکا خپل مسؤلیتونه ادا کړي او د مصالحو قواوو تر څنګ ودرېږي تر څو خبرو ته راځي. قیمتونه یې اوچت دي او تا د طرف په توګه نه مني، د افغانانو په توګه مو مني، د دولت په توګه مو نه مني. زه خو په دې باور یم چې باید نور طالب دا خبره ومني، تسلیم کړي چې دلته د افغانستان اسلامي جمهوري دولت شته او د دوی د تقاضاوي نور د دینه پرته د دینه بعد چې د 400 بندیان خوش شو، د دوی مخاطب نور امریکا نه بلکې د افغانستان اسلامي جمهوری دولت ده. دا خبره باید دوی تسلیم کی ویمنی او دا د امریکا د استازو ژمنم ده. تاسو په اوایل د جرګه کې د پمپیو هغه اعلامیه به تاسو ته رسیدلی کني رسیدې زبې تاسو درولې، نو دا هغه څه دي چې باید طالب نور دا ومني چې ځکه چې دوی که د کابل د ادارې په نوم یادې او که مونږ تاسو ورته د افغانستان اسلامي جمهوري دولت وایو، خو نور باید دوی دا ومني. دا یو طرف ده چې تا سره د زرو بندیانو په تبادله کې 15,000 نفر خوشي کولی شو، دا یو طرف ده او قوي طرف ده. او نور باید ډېر مننه مسلم یار صاحب، ډېر شان شته ول د وخت محدودیت اجازه نه راکوي. وروستۍ پوښتنه دا ده چې د مصالحې عالي شورا هم شاید او باید لکه ډاکټر صاحب عبدالله چې ویل اعلان شي په دې دوه درې ورځو کې، ممکن هغه کې هغه څه چې ویل شوي دي اکثره سیاسي مشران او معاصر او تاثیر گزاره څېرې پکې ووسی، د دواړو مجلسانو مشران او نور هغه ادرسونه چې تاثیر لري خپل. د مصالحې عالي شورا اعلان ته څومره خوشبینه یاسئ؟ د حکومت او د ډاکټر صاحب عبدالله چې د مصالحې شورا مشر، د دوی هغه سیاسي ارادې باندې څومره باور لري؟ د مصالحې عالي شورا په خوام جوړه شوې وه او زموږ تاکید دا و چې دا شورا د خپل کار ته ادامه ورکړي. متاسفانه بعضی وخت لکه څخه چې مخکې تاسو په آغاز د خبرو کې ویلي یا په منځ د خبرو کې، بعضی وخت زموږ سیاسینو د حکومت په بعضې کړنو باندې ملاحظې درلودې چې ګواکې خدای نخواسته د صلحې د نوم نه شاید په دې دپاره بل څه یا د کمپاین دپاره استفاده وشي یا څه چې هغه په سلسله ختمه شوه. حالات بیرته نورمال شکل ته روان دي او انشاءالله زه باور لرم چې ملک ټول سیاسیون به په مصالحې عالي شورا کې ځای ولري او د دوی نظریاتو ته به احترام یو. هر هغه دستور چې د مصالحې عالي شورا نه د لوی مشورتي جرګې د دواړو مشورتي جرګې چې 13 جرګه د دې جرګې په استناد کې ده، دا دواړو جرګو په سپارښتنو په اساس به د مذاکراتي ټیم همکاران دا پروګرام مخکې وړي او انشاءالله تر دغه دمه خو د مصالحې عالي شورا مشر او حکومت کوم اخلاص چې په دې جرګه کې وښود مونږ ته د دې نه معلومیږي چې مجموع کې حکومت د افغانستان ژمن ده چې صلح دپاره کار وکړي. الله تعالی دې وکړي چې دغه ژمنه چې دوی عام ولس ته وښودله او مونږ پرې اوس باور پیدا شو او د مخالف سیاسینو چې منتقدین د حکومت و هغوی پرې باور پیدا شو، طالبان هم دغه ښه نیت ته د ښه نیت په سترګه وګوري او دویم دا ومني او مذاکراتو ته لاړ شي، خپل حقوق دي د ډایالوګ او مذاکرات لارې نه وغواړي. ډېره مننه کومه د مشرانو جرګې مشر ښاغلی فضل هادي مسلم یار، نړۍ مننه چې وخت مو راکړ. ډېره مننه کومه. قدر ملدونکو، ښاغلی مسلم یار سره هم د لوی جرګې او همدارنګه د سولې د مذاکراتو بین الافغاني مذاکراتو په هکله مرکه هم دومره په دې چې تاسو پام وړ ګرځېدلی. لیدلو مو مننه.